زلفې سیلۍ وهي حال یې وجینې وهي زلفې یې سیلۍ وهي حال یې وجینې وهي ګل یې پاڼې پاڼې که چغې له مستۍ وهي دا حاجي صاحب هر څه کې خلکو نه روپۍ وهي ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه ډېر ښه دی زلفې یې سیلۍ وهي حال یې وجینې وهي ګل یې پاڼې پاڼې کړو چغې له مستۍ وهي دا حاجي صاحب هر څه کې خلکو نه روپۍ وهي جاړي د زوی قبر ته ځان یوابې وهي جاړي د زوی قبر ته ځان یوابې وهي حق د خویاندو نه مني دا سړی به خدای وهي خلکو نه به ځان ساتي مونږ ته پنډې وهي خلکو نه به ځان ساتي مونږ ته پنډې وهي ستا عجز لا هغسې تا پسې سلګۍ وهي ډېر ښه دی یار د بارانه کږه شېبه ما ته اوس هم یاد شي د بارانه کږه شېبه ما ته اوس هم یاد شي زمونږ کچه غوندې کوټه وه ما ته اوس هم یاد شي چې بسیلې وه ما به وې چېرته راپرې نه وځي زمونږ یو ماته دروازه وه ما ته اوس هم یاد شي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوپټه وه ما ته اوس هم یاد شي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوپټه وه ما ته اوس هم یاد شي د څښاک پیسې نه وې مولیان ورله نږدې نه راتله زما د پلار چې جنازه وه ما ته اوس هم یاد شي د وړۍ خور مې د دارو د لاسه ساه ختله د وړۍ خور مې د دارو د لاسه ساه ختله عجزه غېږ کې مې پرته وه ما ته اوس هم یاد شي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوپټه وه ما ته اوس هم یاد شي ګرانو ملګرو سلامونه ستاسو ملګری نیازه خان یم او ادبي خپرونه د وصال مازدیګر دی د وصال مازدیګر په کتوزو کلي کې د ګران ملګري زیت الرحمن نجس سره دی د روان کال 2020 د روژې د میاشتې نه وړاندې مو د زیت الرحمن نجس ورور سره یوه خپرونه ریکارډ کړې وه چې زموږ پښتنو ملګرو په وطن کې څه چې مسافرو لکه د غنم د دانو ویشلي شوي دي پښتانه او هغوی په لر او بر نه بلکې په ټوله دنیا کې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې هغه خپرونه وکتله موږ له ډاډ راکو زیت الرحمن عجز له ډاډ ورکو او موږ یې دغې لارې ته وهڅولو نن مو بیا یو کوشش کړی دی د خپل کلي نه سره د ګرانو ملګرو د خلیل او عزیز خان را روان شو کتوزو کلي ته راغلمه دغه سپیردادان دي دغه د کارغانو اوازونه هم دي زیت الرحمن عجز را سره ترڅنګ دی غواړم چې خواږه خواږه شعرونه ته زه په خپله هم واورم د وصال په مازدیګر کې او بیا له تاسو ملګرو سره هم شریک کړم نو راځئ ملګرو د وصال مازدیګر دی کتوزو کلي دي دغه سپیردادان دي د کارغانو اوازونه دي او د زیت الرحمن عجز رور شعرونه به وي نو چې په شریکه باندې واورو او د هغوی د شعرونو نه په شریکه خوندونه واخلو عجز صاحبو د وصال په مازدیګر کې درته یو وارې بیا ستړي مشې ویم او په خپله خو هم میلمه یم خو تاسو ته په خیرالۍ هم ویم ډېره زیاته مننه نازک خانه چې ما سره خو الفاظ نشته یاره چې زه ستاسو دغه ملګرو بلکې د مینهوالو شکریا څنګه ادا کړم موږ چې کومه ویډیو کړې وه زموږ خو دومره سوچ نو دومره خیال هم نه و چې دا به ملګري داسې خوښه کړي او یقین وکړه چې زما زړه غواړي چې زه یو پښتون ته ټلیفون وکړم او د هغوی زه شکریا ادا کړم خو دا خو ناممکنه ده نو هغه خبره تاسو ډېره زیاته اسانه کړه چې تاسو بیا زما خواله رالی سره د خپلو ملګرو سره د وصال د مازدیګر د ټول ټیم نو ما ته ډېره زیاته اسانه شوه ډېره زیاته په لفظونو کې خو نه بیانېږي چې زه څونه مشکور یم د دغه ملګرو د دغه مینهوالو چې ما له څومره مینه راکړې ده ما ته خلکو ټلیفونونه کړي دي چې ډېر کم خلکو پکې مذاق هم وړو کړی خو به هر حال هغه زه نه محسوسوم دا بس یوه خبره ده خو کومو ملګرو چې ما ته ټلیفونونه کړي دي او دغه مرکه چې کومو ملګرو په کوم انداز کې خوړه کړې ده د شکریا الفاظ نه لرم خو ډېره زیاته مننه کوم د دغه پښتنو هغه په لر دي او که په بر دي او که مسافر دي چې چېرته هم پښتانه دي ډېره زیاته مننه ټولو پښتنو تاسو مننه کوو چې موږ له مو وخت راکړو د وصال مازدیګر دغې ملګرو له مو وخت راکړو نو شعرونه به درنه اورو او ښه ډېر شعرونه به اورو شعرونه زار ستاسو نو د وصال د مازدیګر د ټولو ملګرو نه زما جړا ته ګوري خپلې خندا ته ګوري چې ستا دیدن له درشم ټول خلک ما ته ګوري اوس ډېرې کمې پیغلې خپلې حیا ته ګوري چې دوه مین جدا شي یو بل ته شاته ګوري دغه بې پلاره بچې خدای خبر چاته ګوري ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه اوس ډېرې کمې پیغلې
خپلې حیا ته ګوري چې دوه مین جدا شي یو بل ته شاته ګوري دغه بې پلاره بچې خدای خبر چاته ګوري کله ناکله مړه خلک اشنا ته ګوري په تا رغېږي عجز ځکه خو تا ته ګوري ډېر ښه دی او د ګل په څانګه باندې غر کېږدموده شم د ګل په څانګه باندې غر کېږدموده شم زه د یار په څنګل سر کېږدموده شم برغ لاسونه په پرهر کېږدموده شم برغ لاسونه په پرهر کېږدموده شم سر ته خپل ریحې څادر کېږدموده شم پلار مې مړ دی نیا مې مړه د مور ناروغه پلار مې مړ دی نیا مې مړه د مور ناروغه زه د چا په غېږ کې سر کېږدموده شم څوک سړي نشته د اعتبار تپوس له چا نه وکم څوک سړي نشته د اعتبار تپوس له چا نه وکم زه د لوټ شوي اقتدار تپوس له چا نه وکم په هر قدم پکې د وینو سوداګر ولاړ دی په هر قدم پکې د وینو سوداګر ولاړ دی دلته د امن د بازار تپوس له چا نه وکم واګدارو د عسکر خاموش د قاتل سپینې جامې واګدارو د عسکر خاموش د قاتل سپینې جامې زه د دې جوبل ښار تپوس له چا نه وکم مننه او دغه نور څو شعرونه هڅه مې کړې ده درستخان ردیف مې ډېر زیات خوښ و راجوخ کم خپلې غېږې ته بچې په درستخان راجوخ کړم خپلې غېږې ته بچې په درستخان غربت مې راته نه پرېږدي لالې په درستخان راجوخ کړم خپلې غېږې ته بچې په درستخان غربت مې راته نه پرېږدي لالې په درستخان که مړ شم او مور مې رانه بېله شي نو خیر دی که مړ شم او مور مې رانه بېله شي نو خیر دی په ژوند خو رانه نه شي بېلېدی په درستخان که مړ شم او مور مې رانه بېله شي نو خیر دی په ژوند خو رانه نه شي بېلېدی په درستخان پښتون یم چې مې سترګې پښتنو ته ښکته نه کړې پښتون یم چې مې سترګې پښتنو ته ښکته نه کړې یو پلار لوڼو ته کېښود پټکې په درستخان پښتون یم چې مې سترګې پښتنو ته ښکته نه کړې یو پلار لوڼو ته کېښود پټکې په درستخان شملې دي د شړشمو ساګ او ستا د لاس سوکړک شملې دي د شړشمو ساګ او ستا د لاس سوکړک قدرت راته جوړ کړی د سپرلې په درستخان مننه او یقین وکړه چې څوک د مسافرو ذکر وکړي یقین وکړه چې څوک د مسافرو ذکر وکړي رایاد شي راته هسې یو سړی په درستخان که سپوره وي که توره وي خو دا به یې منې که سپوره وي که توره وي خو دا به یې منې عجز به چاته تریو نه کړي تندې په درستخان که سپوره وي که توره وي خو دا به یې منې عجز به چاته تریو نه کړي تندې په درستخان دغه څو شیونه نور چې د پښتنې مینې اظهار ته مې زړه چرته کېږي د پښتنې مینې اظهار ته مې زړه چرته کېږي تمه مې خوښه ده تلوار ته مې زړه چرته کېږي هغه په کاڼو د ولاړه ما په کاڼو ولي هغه په کاڼو د ولاړه ما په کاڼو ولي ما سره ګل دی خو ګزار ته مې زړه چرته کېږي هغه په کاڼو د ولاړه ما په کاڼو ولي ما سره ګل دی خو ګزار ته مې زړه چرته کېږي بچیه تا چې رانه څه غوښتې دي یاد دي راته بچیه تا چې رانه څه غوښتې دي یاد دي راته خو مزدوري نشته بازار ته مې زړه چرته کېږي بچیه تا چې رانه څه غوښتې دي یاد دي راته خو مزدوري نشته بازار ته مې زړه چرته کېږي د ارمانونو سره ناست یمه اوزګار ښه یمه د ارمانونو سره ناست یمه اوزګار ښه یمه د امیدونو کاروبار ته مې زړه چرته کېږي نظر د سترګو مې کم شوی راته هېڅ نه ښکاري نظر د سترګو مې کم شوی راته هېڅ نه ښکاري عجیزه اوس د چا دیدار ته مې زړه چرته کېږي ډېرو ګټلې جنګ زما د شاه زلمو په اوږه هر یو سړی کېږدي ټوپک د پښتنو په اوږه ډېرو ګټلې جنګ زما د شاه زلمو په اوږه هر یو سړی کېږدي ټوپک د پښتنو په اوږه
مونږ پښتانه یو او زمونږ عظمت دنیا منلې مونږ پښتانه یو او زمونږ عظمت دنیا منلې مونږ رڼاګانې دي راوړې د تیارو په اوږه که دې یقین نه کېږي راشه مړه ویې ګوره مونږ له خاپونه دي جوړ کړی جنازو په اوږه که دې یقین نه کېږي راشه مړه ویې ګوره مونږ له خافونه دي جوړ کړی جنازو په اوږه په مکتبونو کې محفوظ نه شو معلومه شوه چې په مکتبونو کې محفوظ نه شو معلومه شوه چې د امن اونې دي ولاړې د وینو په اوږه که څوک مني او که نه مونږ منپسند خلک یو که څوک مني او که نه مونږ منپسند خلک یو مونږ جنګونه ستانه کړی د جرګو په اوږه که څوک مني او که نه مونږ منپسند خلک یو مونږ جنګونه ستانه کړی د جرګو په اوږه د قام بچو د عاجز سر ته دعاګانې کوي د قام بچو د عاجز سر ته دعاګانې کوي د امن زیرې به راوړمه د سپرلو په اوږه مننه ګویا به نشي که په کاڼو څوک خبرې لیکي بد به کوي چې پښتنو له څوک سندرې لیکي تاریخ چې لیکي قربانۍ د پښتنو نه لیکي تاریخ چې لیکي قربانۍ د پښتنو نه لیکي صرف که لیکي نو چینار لیکي نخترې لیکي خدای په سیمه په سرلی کې مسافر لالې مې ما ته چې کله خط لیکي پکې ګورګورې لیکي خدای په سیمه په سرلی کړې مسافر لالې مې ما ته چې کله خط لیکي پکې ګورګورې لیکي په خپل بچي پسې قلم او کتابونه لیکي په خپل بچي پسې قلم او کتابونه لیکي زما بچو پسې ټوپکې لیکي زغرې لیکي د نورو خلکو په شان نه دی چې شهرت وړی دی ستا عاجز لږ لیکل کوي خو ملغلرې لیکي جبو د یار د زلفو په شړشم ګټلې کېږي جنګونه په ټوپک نه په قلم ګټلې کېږي خوشبو د یار د زلفو په شړشم ګټلې کېږي جنګونه په ټوپک نه په قلم ګټلې کېږي په امن پسې وژاړئ ضایع به اوښکې نه ځي دا ډېرې خوشحالۍ اکثر په غم ګټلې کېږي په امن پسې وژاړئ ضایع به اوښکې نه ځي دا ډېرې خوشحالۍ اکثر په غم ګټلې کېږي تکړه شه خپل سبق وایه بچې ته دلته څه کړې تکړه شه خپل سبق وایه بچې ته دلته څه کړې ته څه خبرې څرنګه درهم ګټلې کېږي تکړه شه خپل سبق وایه بچې ته دلته څه کړې ته څه خبرې څرنګه درهم ګټلې کېږي راځئ چې شوګیرو ته په سینه باندې خپې کېږدو راځئ چې شوګیرو ته په سینه باندې خپې کېږدو رڼا په مزلونو د تور تم ګټلې کېږي عجیزه د دنیا څه عجیبه غوندې روزګار دی ځوانۍ بایللې کېږي او غنم ګټلې کېږي عجیزه د دنیا څه عجیبه غوندې روزګار دی ځوانۍ بایللې کېږي او غنم ګټلې کېږي ډېره زیاته مننه نیازه خانه ستا په شانتې یار سړی نشته بل د کار سړی ستا په شانتې یار سړی نشته بل د کار سړی ګرځو لټوو کوڅې ګورو د مایار سړی نن سبا په مخامخ نه کوي ګزار سړی نن سبا په مخامخ نه کوي ګزار سړی دغه شعرونه خو نیازه خانه یو شو د سلګو شور مې د ارمان غوږو له ورسوي د سلګو شور مې د ارمان غوږو له ورسوي د سلګو شور مې د ارمان غوږو له ورسوي زما ژړا څوک د جانان غوږو له ورسوي هر څوک اوسو د سیند خوا کې خو له تندې نمرو دا یو ګیله مې د باران غوږو له ورسوي د زوی علاج د یوه مور خپله ګرده خرڅوي دغه خبره څوک د خان غوږو له ورسوي د زوی علاج د یوه مور خپله ګرده خرڅوي دغه خبره څوک د خان غوږو له ورسوي ځانونه وپېژنې پېغلې مو په کور زړې کړې دا نصیحت مې د هر ځوان غوږو له ورسوي ځانونه وپېژنې پېغلې مو په کور زړې کړې دا نصیحت مې د هر ځوان غوږو له ورسوي عجیز سړی یم فنکارانو درته سوال کومه زما دا غږ لږ د دوران غوږو له ورسوي ګرانو ملګرو د وصال په مازدیګر کې مو زید الرحمن عجز ورور واورېد او د هغه د شعرونو نه به مو خوندونه اخیستې وي مونږ کوشش کوو چې په رڼا کې له دې ځایه روان شو خپل کلي ته لاړ شو خو د زید الرحمن عجز ورور په دغې څو شعرو درنه په مخه ښه اخلم عجز ورور وایي چې ترقي ګرانه ده که دغسې واکدار وده وي ترقي
ګرانه ده که دغسې واکدار وده وي هغه کور لوټ شي د کوم کور چې څوکیدار وده وي چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوځم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لار وده وي چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوځم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لار وده وي ته چې ناروغه شې نو څومره صحافیان را درومي زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبار وده وي ته چې ناروغه شې نو څومره صحافیان را درومي زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبار وده وي ټوله شپه ویښ وي او د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار وده وي چې هر ځای د خپل ځان د خپل چاپېرچل د خپلو پښتنو ډېر خیال ساتئ الله مو ښاد ساته آباد ساته د لوی الله په امان